السلام علیکم. نن زموږ کوم ټاپک دی هغه دی ماډولس او کمپلیکس نمبر. نن موږ په دې ټاپک کې ماډولس او کمپلیکس نمبر په اړه خبرې کوو. نو راځو خپل لیکچر طرف ته چې کوم دی ماډولس او کمپلیکس. نو راځو چې ماډولس او کمپلیکس نمبر وپېژنو چې ماډولس او کمپلیکس نمبر څه ته وایي. نو راځو چې هغې ول ډیفینیشن وکړو. ډیفینیشن ماډولس او کمپلیکس نمبر موږ سره دی ماډولس او complex number is the distance from the origin to the presenting number on the plane. Modulus of complex number زموږ سره دی. Modulus of complex number is the distance from the origin to the representing number on the plane. یعنی هغه فاصله هغه ډسټنس د اوريجن نه کوم د ریپرزینټینګ چې کوم زموږ سره نمبر وي کمپلیکس نمبر هغه په یو پلین باندې نو هغې ته موږ وایو ماډولس اف کمپلیکس نمبر. دلته زموږ سره یو دوه درې ټرمینالوجي دي د هغه وپېژنو. زموږ سره دی پلانې اوريجن څه ته وایي، دویم دی پلین څه ته وایي. موږ سره دا بورډ یو پلین دی نو ته موږ پلین وایو. اوريجن څه ته وایي، اوريجن دې ته وایي چې کله موږ یو ګراف ډرا کړو په یو پلین ایریا باندې او هغلته زموږ سره چې کوم ایکس اکسس دی او وای اکسس دی هغه زموږ سره انټرسیکټ شي، یعنې د یو بل د بره راشي، هغه چې کوم پوینټ اف انټرسیکټینګ دی هغې ته موږ اوريجن وایو. لکه څنګه زموږ سره دلته یو ګراف دی، ما یو ګراف ډرا کړلو نو دا چې کوم زموږ سره دی دا اوس زموږ سره اوريجن دی. ان دلته زموږ سره ایکس وګورو او زیرو دا دواړه زموږ سره زیرو دي نو ته موږ وایو اوريجن. لیټ سپوز زموږ سره د پلین کې کوم کمپلیکس نمبر پوزیشن دی هغه دا دی، دا زموږ سره کمپلیکس نمبر پوزیشن دی یعنی a پلس b ایوټا زموږ سره کمپلیکس نمبر پوزیشن دی. نو دا به زموږ سره داسې راشي او داسې، یعنې دا چې کوم ډسټنس دی دا هغې ته موږ وایو ماډولس. هغې ته موږ وایو ماډولس اف کمپلیکس نمبر. نو دا زموږ سره کوم ماډولس او کمپلیکس نمبر. اوس راځو اهم پوینټ ته چې کوم د ماډولس او کمپلیکس نمبر دپاره ډېر زیات ضروري دی. نوٹ ماډولس of complex number denoted by دا کوم دوه غلي دا ساين موږ سره ماډولس او کمپلیکس نمبر شو کوي. اوس زموږ سره سوال دا پیدا کیږي چې دا کوم ریل پارت دی او امیجنري پارت دی د دې به ډایرکشن کوم طرف ته یعنې دا به کوم اکسس باندې وي او که په وای اکسس باندې به وي. نو زموږ سره چې کوم ریل پارت دی هغه به زموږ سره اکسس باندې وي، ریل پارت زموږ سره په اکسس باندې به وي او کوم چې امیجنري پارت دی هغه به زموږ سره په وای اکسس باندې وي. په وای اکسس باندې به وي. نو دا و زموږ سره کوم ماډولس اف کمپلیکس نمبر. دا زموږ سره ایکس اکسس او وای اکسس کومې دي چې کوم دا هوریزنټل لاین دی دا پروت لاین دی دا زموږ سره ایکس اکسس شو کوي، ایکس اکسس شو کوي. او کوم زموږ سره دا ورټیکل لاین دی یعنې دا ولاړ غوندې لاین دی دا زموږ سره وای اکسس شو کوي.
یعنې زموږ سره چې کوم دا A دی دا زموږ سره x اکسس باندې وي او کوم دا y دی دا زموږ سره کوم دا b ایوټا ده او دلته که موږ وګورو نو دا A او پلس B ایوټا دا زموږ سره صرف فرست کوادرنټ باندې وي زموږ سره فرست کوادرنټ دا دی دا زموږ سره سیکنډ دی دا تھرډ دی او دا فورث دی ان زموږ سره په یو ګراف کې زموږ سره 4 کوادرنټ وي موږ به کوم ماډولس معلومو هغه به موږ په فرست کوادرنټ کې معلومو نو دا زموږ سره ماډولس او کمپلیکس نمبر اوس راځو چې ماډولس او کمپلیکس نمبر څنګه سولو کیږي اگزامپل طرف اوس زما اگزامپل طرف ته چې ماډولس او کمپلیکس نمبر چې کیلکولیشن دی هغه باندې ځان کوی کو example زما سره یو کمپلیکس نمبر دی چې هغه دی z is equal to 3 plus 4 iota نو اوس زه غواړم چې ماډولس اف کمپلیکس نمبر معلوم کړم نو دې چې کومه طریقه ده هغه دا ده موږ به ولیکو z ماډولس ساین به واچو is equal to under root 3 square plus 4 square ان دا زما سره کوم طریقه ده ماډولس اف کمپلیکس نمبر ان موږ به انډر روټ واچو چې کوم a نمبر دی ریل پارت والا نمبر دی هغه به موږ راولو دغه وسپیر والو چې کوم امیجنری پارت دی خو هغه به موږ ریل نمبر راړو موږ به د امیجنری کوم یونټ دی هغه باندې راړو یعنی د امیجنری کوم یونټ دی هغه ایوټا یعنی دا موږ چې کوم ایوټا دی دا به موږ اندر راړو موږ به صرف د ریل پارت راړو امیجنری نمبر مارا واغسلو 4 او دغه د بره ما سکویر واچلو نو دا چې کومه طریقه ده موږ سره وای ماډولس او کمپلیکس نمبر نو په دې طریقه باندې موږ ماډولس او کمپلیکس نمبر معلومولی شو نو مزید مخکې کیلکولیشن کوو چې دې څه انسر راوځي نو موږ سره د z is equal to under root 3 3 are 9 plus 16 no z under root no 16 plus 9 is equal to 25 no z modulus is equal to under root 5 square no z modulus is equal to 5 ان دا کوم سکویر دی او سکویر روټ دی دا زموږ سره ختم شي چې کوم د سکویر روټ ویلیو دا هغه 1 ډیوایډ بای 2 ملټیپلای بای 2 نو زموږ سره به دواړه ختم شي نو زموږ سره به صرف 5 آنسر راشي نو اوس سوال دا پیدا کیږي چې زموږ سره کچرې دلته زموږ سره ماینس راغو نو بیا موږ څه کوو نو هغه ډېر آسان آنسر دی موږ ولیکو z is equal to 3 minus 4 iota ماغه کوم کمپلیکس نمبر د هغه راواغه صرف ما دلته ساين چینج کو نو زموږ سره د z modulus is equal to under root 3 square plus minus 4 whole square یعنی موږ ودلته چې کوم دا ماینس دی په دې به موږ هم سکویر رالو او کوم ماډولس کوم طریقه ده هغه دا ده چې موږ سره به خامخا د پلس راځي دا ماینس وي نو هغه موږ پوره نمبر لیکو ماینس 4 موږ پوره لیکو هغه به سکویر والو نو تاسو دا سمپلیفای کړئ تاسو چې کوم آنسر دی هغه به تاسو سره دا راوځي دا آنسر به تاسو سره راوځي ځکه دلته زموږ سره پلس جوړ شي او چې بیا موږ د کیلکولیشن وکړو دینه به 9 راشي د دینه 16 راشي چې کله موږ دا 8 کو د دینه 25 راشي چې کله 25 اور سکویر روټ راشي نو موږ سره کوم آنسر دا 5 راځي نو دا زموږ سره ماډولس او کمپلیکس نمبر کیلکولیشن خو اوس دا کوم ماډولس او کمپلیکس نمبر دی دا په ګراف باندې څنګه ډرا کوو هلته خو موږ صرف کوم ډیفینیشن دی پای کې موږ صرف جنرال فارم ولیکلو هلته اوس موږ ډرا کوو ماډولس او کمپلیکس نمبر چې کوم ګراف دی نو زموږ سره دلته یو ګراف دی دلته زموږ سره 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 دلته ما سره د رولر استعمال ونکړو یعنی د فوټ ما سره استعمال ونکړو او ما داسې جنرال هغه کو وګورئ نو ډسټنس تقریبا سیم دی نو موږ اوس معلومو ماډولس او کمپلیکس نمبر چې کوم ګراف
زموږ سره چې کوم ریل نمبر دی هغه به موږ په ایکس کې شو کوو او چې کوم امیجنري نمبر دی هغه به موږ په وای ایکس کې شو کوو. نو زموږ سره چې کوم ریل نمبر دی هغه دی 3 او د وای کوم ایکس دی هغه دی 4 امیجنري نمبر نو دا زموږ سره ماډولس اف کمپلیکس نمبر چې کوم پوینټ دی کوم پوزیشن دی هغه دی موږ د دې نه دا لاین دی راولو او د کوم دا لاین دی دا به موږ د اورجن ته راولو. نو دا چې کوم ډسټنس دی دا زموږ سره ماډولس اف کمپلیکس نمبر دا زموږ سره کوم امیجنري نمبر بی ایوټا دا زموږ سره ا. نو دا زموږ سره چې کوم ګراف ماډولس اف کمپلیکس نمبر نو دا رنګ موږ دا ګراف ډرا کولی شو. تاسو بدلته سنټي میټر کې څه فاصله لري کار څه کې لري نو تاسو بدلته فاصله والی د دې چې برابر فاصله دي چې څه زیات او کم کې نه وي بیا خو هم فاصله والی که تاسو دا لیکم نه نو دا عملي کوي د ضرورت نشته ځکه چې موږ سره په ماډولس او کمپلیکس نمبر دی هغه سره موږ په فسټ کوادرنټ کې ډرا کولی شو. نو تاسو چې دا فاصله والی یعنی کوم د ریل پارت دی نو دا تاسو په ایکسس کې والی یعنی دې پام کې به والی یعنی دا کوم فروت لاین دی تاسو په دې کې ایکسس شو کوي. کچر زموږ سره دلته په ریل پارت زموږ سره 5 وي نو یا موږ دلته پوینټ اغستلو دلته بیا موږ پوینټ اغستلو خو دلته زموږ سره اوس چې کوم ریل پارت هغه زموږ سره 3 دی او که تاسو امیجنري کوم پارت دی د هغې چې کوم ریل نمبر دی هغه وګوره هغه زموږ سره 4 دی نو ما دلته 4 اخیستی دی نو دا دی زموږ سره امیجنري چې کوم لاین دی هغه دی نو دا دی زموږ سره کوم نن ټاپک هغه دی ماډولس اف کمپلیکس نمبر. ما ماډولس اف کمپلیکس نمبر ډېر ډیټیل سره ټیچ کو. آی هوپ تاسو پې پوه شوي وئ چې ماډولس اف کمپلیکس نمبر څه ته وایي. والسلام.